كما خبره بدار دخل يو ذاتي رايدة و ذاتي نجد مكمل اجازت او اخيطر كدم ده اختلافهم كدهشي و اخيطر اجازم و اخيطر كدهشي بالكم بدار دخل يو رايدة و اخيطر اجازم نور عمر برو هباد زمان ده واقعي كيو نمائن ده تنظيم ده خلا کرده ده بزن صحبه تول غاري كي لك داكم تارون نکرن سچار سيبو بي كدا تارون نمائن ده اوكو نو علا بي بدا لك ده نمائن ده تنظيم صحبه بالکل نو پکار ده دي كي لك ده جبه او ده عدب پاولا بان صحبه كي کم ده آقا عمر کارو كي لك نو سبا كي من برو صحبه لك ده نور و دلونا نور پختنونا ما تده روز پختنونا نو عدب پاولا بلا ده مرکزی تنظیم پاولا خبره کیگی نمرګرو هغه خو بس تشته که نه خو یو رابطه کار یا یو سلاکاره کمیټي ضرور په کار ده چې تنظیمونو ترمنځ یو سلاکاره کمیټي وي هغې کې د هغې نه یو یو دد وغړي د هرې ټولګه نه واغستی شي ځکه چې اوس د پاکستان کې لوی جنګ باندې چې د پښتنو په هکله کوم سپکاوی شو نو د هرې ضلع نه لکه د هغې یو وخت لمر ښکاره شو په دې صوبې نه دا شیان ډېر تند او تیز نه دی راغلی که نه نو دلته مونږ خپل خپل وکړو نو دا خپل خپل کوم بیا دا خپل خبره کوي نو دا زمونږ یو بل سره درته دا خبرې اول کې بیا خلک راوړي دا څنګه دي تازه خبره صحیح ده مطلب د دې سلاکاره کمیټې نه دا دی چې کله هم دا شان د مورنۍ ژبې ورځ مانځلی شي یا داسې تشانه پېښه شي چې په هغې باندې زمونږ د تنظیمونو رابطه کار کمیټې وي هغه بیا د هغې نه مونږ ته څنګه غواړي او مونږ هغه خپل کار په ځای د دې چې څوک یې په یو دفتر کې وکړي څوک یې په یو زړه کې وکړي چې هغې نه عام پښتون خبره نه شي نو داسې یو کار مونږ له پکار دی چې هغه عوامو ته ورسېډېر ښه ډېر ښه